سبحان الله در رسول دی رحمت او شفقت ته نصیحت بیکو نسوم رخ کوله نصیحت بیکو تاسو زه یو واقعیت و ذکر کوم چې رسول سم به نصیحت سن کو تاسو به حیران شي. رسول سلام د خپل مرګرو سره ناس په مجلس کې په دې جمعات کې مجلس ته علم او رسول سم پکې ناس او د صحابه کرامو ته علم خو تاسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خوښه کې چې کوم ناس سیده د پیغمبرانو په اوچت انسانان دي الله دې سره زموږ ملاقات په جنت کې وکړي. نو په دې کې یو باندې چې یو بدور نه وته جمعات میچا جوړ ورغلی نو بس یو ګټ ودرې دوه په لاړ باندې میچا چې په جمعات کې وکړي. نو صحابه کرام پسې پاسې دو چغې شروع کړو څنګه جمعات کې یو بل دا ټول پر اپن شو را ګرم شو سړی له وسو ورشي یله بل ته د دومره ځایونو کې دا جمعات میلو شو چېلته میچا کې دا باندې چې دا بدوان او ساده خلک او بیا په کم جمعات کې کې معمولی جمعات خو نه دی مسیح نبوي کې کې او بیا د کم سړی به مخ کې رسول صلی الله علیه وسلم او ناس هغه دین خې صحابه کرام پس یو یو سی بل بل سی رسول سمی بس میچازی پوز مو دروی زکی چرا میچازی چی ومنس که ودری گیده انسان تا مرز جوڑی دو مرد رسول سم که دند در رحمت تا صفت بروت پنی دا چی وز سکلی دا اکلی نکل چی اغا میچازی ختم کلی بیا رسول سم را او وقتو زن سر کین و خب پارم و توی گورا دا جمعتون دا دیده پارا نیدی جوڑ شوی جلی که مخلق میچازی که تا خود دیده پارا جوڑی جی خلق بکی دا اللہ بندگی وکی پروسیزم کې شفقت رحمت د نړۍ زیات او په خولي طریقې په وکړو به په منځ باندې ودرېږي بس د بوجود یې سره په منځ کې سره په منځ کې د دعا وکړه اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا احدا یا الله خصوصي رحم په ما او په محمد باندې کې د بدوان او د رسول سم نوم غستو د رسول سم نوم چې اخلي نو یا خو به يهودي نصراني لکه رسول سم خالد چې راشي هغه یا محمد وي یا جبریل علیہ السلام او یا بسوکی یا باندې چې بدوی ناګه په دې منځ کې وی الله خصوصي رحم په ما باندې وکړ په محمد باندې وکړ او د خو شګي سور ولړ په یو باندې رحمونه کې دا غزل را ډک شه چې ټول ماته غوسه شي نو په دې باندې د سر رحمونه کې رسول سمو ته بيوي لقد حجرت واسعا لا لبن ده دې خبره شو کې ته یو پراخ رب ته وی چې هغه پراخ رحمت ته طاقت شې چې صرف پر دوه سره به رحمت وکړه او پراخ رحمت ته دام در رسول سم در رحمت او شفقت دلیل چې هغه ته وی چې دې سمو د ټول خلکو لپاره غواړه رحمت د ټول خلکو لپاره غواړه کچا به غلطي وکړه د چا نه به ګناه وشو هغه به رسول سم په ډیره ښه طریقه باندې منه کو لکه هغه ځوان چې در رسول سم خو راغې وی رسول الله زنا کو زوم مجلس کې څوک دې شي راشي زنا کو پوالوالو بل موږ نه چمړې وشتي بے شرم چې راته به زمونه ته پوښوم کې چې کومه اجازه ترک رسول سم ځان سره کې نو لاسې پیواچو چې خپل خور د پاره غوړې وي نه وي ترور د پاره غوړې وي نه وي د مور د پاره غوړې نه وي نو بل د پاره به څنګه غوړې هغه وي په لامې د قسم د رسول سم خواته چې زره لم زما د زنا زړه کېدو خو بیا د رسول سم چې په سر په دنیا کې کې یو شی زما بدی شو نه زنا وا زه تاسو یو واقع ذکر کوم د خوات ابن جبیر رضی الله عنه خوات ابن جبير ويجي او دا واقعا امام طبراني امام احمد ابن حنبل راوري له او امام هيثمي ويجي روي من طريقين دري دو طرقتي او يو طريق چيري داغي جي سمره بسند كي سړي دا ټول رجال الصحيح دي الا سوى دي يو سړي نه چي هغه رجال الصحيح کي نه فاغم ثقه دي در سند مبارك امام هيثمي خبره کړي ده رحمهم الله لا يطولوا بخ خوات ابن جبير وی چی زد رسول مزر په سفر باندې وته ډیر عجیب واخه دې ته وکړي د رسول مزر موږ په سفر باندې وته نو بیا په ذکر رسول سم پړاو واچو او خلق زن له خیمه ولا ګولي فخرجت من خبائي ندير سکار د پاره د خپل خیمه نه وروته فإذا أنا بنسوة يتحدثنا تموكتنا دري بازو خلقو سرا زنانوي جنكيوي ندى جنكي يوزي تراجم شوي دي قبشة بلغي دوري دي ودير بتعجب كي زواج ولو
نو زه ډایرک د خپل خیمه ته واپس رالم، ډایرک وې زه د خپل خیمه ته واپس رالم، خپل سامان نه میزان له یو چوغه ما سره پرتو، یو ښکلي کپڑا ما سره پرتو، هغه مې واچول. و جئت فجلست معهن روته د ابو سره کېناست. انسان د انسان په فطرت کې دا خبره پرته لري چې زنانو طرف ته میل کېږي، د چې جنکۍ ولي چې ګپ شپې لګو د سره م کېناست. خپل کار تیر شو چې سره پر راوت. فخرج رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول زم د خپل خیمې نه راوت، ویزه ولیدم. وی ما ته وی چې ابا عبد الله، ابو عبد الله، ما يجلسك معهن، تسكي جنا كوسر ناسي. فلما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم هبته، وما جرى رسول صلى الله عليه وسلم دغه هبت پیغمبر صلى الله عليه وسلم وچ منګه یو نیک سره وینو، عالم وینو، لغه وینو په سلیبانی سه هبت راش چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم وی هبته، وی په هبت په من راغه وخترت په خبرو کې مګډ ور شو. وی ما چې یا رسول الله جمل لی شرط، زما یو اوخو اگر نه تختیدلی نو دې زنانو ته به ووایي چې دوی ولې یو مهار او پړی جوړی او کې دې ویښتو دې نه به جوړه. نو چې دغه دغه راټینګکو د اوخ نهغه ته به یې واچو، ته خبرې ګډې وړې شو. وی رسول صلی الله علیه وسلم صحیح ده لاړ، فقضى حاجته وتوضا. رسول صلی الله علیه وسلم قضى حاجتی وکړو بیا چردام کو، فاقبل والماء يسيل من لحيته على صدره. رسول سم راغب دی گیرینه او سمغه ته گیرو دی گیرینه دا وب پر سینه باندې سره وې دی. وی ما ته وی چی سبحان الله، وی ما ته وی چی ابو عبد الله، وی ما جی جی رسول الله، وی ما فعل شراد جمل گا اوخت کم جده ورسید سجل دی ګرو. ثم ارتحلنا، بس بيد غزينا مغروان شو دو خبر كده. ورسول صلى الله عليه وسلم ده اخلاق ده غدا رحمته وشفقت. ومغروان شو كده لارب ان يفجع على لا يلحقني في المسير خب دي مز مز كي بجي چك كم جيك. رسول صلى الله عليه نظر قلوت وما تبويج السلام عليك سلام بما بني واجب بيابا ما تيجي أبا عبد الله، ما فعل شراد ذلك الجمل غوختي كم جيك رسيد له التختيد له تاني كده. وی چې ما دا حالت ولیدو تعجلت الى المدینه، بس سپیډ مور کو مدینې ته میزان ورسه. واجتنبت المسجد والمجالسه الى النبي صلى الله عليه وسلم، جمعه ته بیا هلته منزل نه تلم او نه به د رسول صلی الله عليه وسلم مجلس تلم. لیکن بیا به رسول صلی الله عليه وسلم ته پوس کړ. نو فلما طال ذلك تحنيت ساعه، وی چې کله دا وخت ډېر تیر شو نو ما بیا یو وخت ځان له غوره کړو چې زم د رسول صلی الله علیه وسلم جومات ته لږ وخت به هلته عبادت وکړم. فاتیت المسجد، نو رالم منزل او موز مې شروع کړو. وخرج رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم راووتلې کوټې نه بیا. فجاء فصلى ركعتين خفيفتين، نو رسول صلی الله علیه وسلم دوه رکعتو غو لنډې وکړو. او ما وطولت رجاء ان يذهب ويدعو ويدعوني وما قد ورك هذا السوق دكرو ما جرى رسول صلى الله عليه وسلم وما تبي شيء ويزب منزك كما رسول صلى الله عليه وسلم تطول أبا عبد الله ما شئت أن تطول. أبو عبد الله إذا دورك هذا السمر وقدي وقديك، فلست قائما حتى تنصرف. نزل هو تبري خزي دور انا يشوف بريتا موز ختم كريني زي تم ناس وما بدي اخبل زلك يدوي جي والله لا اعتذرن الى رسول الله صلى الله عليه وسلم. زبر رسول صلى الله عليه وسلم خبرك وزر وبايك يا رسول الله قلت لنا شيء هذا رسول صلى الله عليه وسلم سينه بزي اخا كما وقت ابو انج بس وما تيجي جي جما سلام وكر وما تيجي السلام عليكم سلام ما سلوك وما تيجي ابو عبد الله ما فعل شراد ذلك الجمل روخ دې ته ملا شو بیا کنه ته روخ تختې درې ویما دی چې ولذي بعثك بالحق، په هغه رب قسم خورم کم رب چې تر لېږلی په حق سره. ما شرد ذلك الجمل منذ اسلمت، يا رسول الله
د کوم وخت نه چې مو د اسلام د پټې چولې دي کنه بیان لري تخته دره به مضبوط رټینګ کړي یعنی مطلب درې چې به مو ته مضبوطی پټې واچولې او یعنی بیا هغه ختای زمانه نه شي یو په خطا شی او رسول سمو ته رحمک الله الذي بتا رحمك والذي بتا رحمك والذي بتا رحمك تري بيرو رسول سمو ته ثم لم يعد لشيء مما كان او بیا خوات بن جبیر خو پخیمانو رسول سمو خبر خبره پری خو ده دا واقع ما صرف دې لپاره ته واستو بیان کړی چې رسول الله سلام په زړه کې شفقت دا هغه انسان د پاره کې چې ته دغه ګناه وشي یا خطا تي وشي هغه زوم بو وخت کې شه نو بو د سنگ نصیحت کوله اول خو به خلق دوم رواره چې ته تر الته نه سی ولته پلانې او پلانې او د سو د انسان دې دغه خطا وشو نو خطا هغه ته به دې په طریقه باندې خېچې دې خه خراب نشي.